السلام عليكم. وعليكم السلام. سنگ خیر په پرم روان دي کار وته کو ما نه بس سبق سګ ته سم نه لایق هي دره کار وته کو په پرم دي ګره ګران دي ما نه لایق هي چې په شکر باندې راځه نه نه تاسو ورشه زری خپل په پرو ته کار کوم زمونه ته سم نه لایق ته غوښ سم نه ته سم کار وکي په پرو ته سلام خیر کی هم خپل مهنت کو او نور الله خیر کی چکر سره نه زی تاسو ورځه یار ما نه په چکر سره لاړ شي تاسو ورځه زکه نه ځه السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه له خیره ټیک ټاک خی کینا سکے پیپر مې روان دي لکار وته کو او دا کې پیپر مې روان دي کار وته کې هم دا سن پیپر ته کار کو صحیح ده تاسو ته وې سبق نشي ویل انت خو سبق ویل شي صحیح شو او قابلیت او که هر څو سوې چې ته سبق نشو نه قابلیت یا ته دې کتاب لایق نه نو ته هر څه کولای شې صحیح شو تاسو کچاو مرده ته سبق یادول شي